بھائی اللہ جل جلالہ زمنگ پختون قوم تا ډیر لوی امینا محبت ور کړی او کړی واده و دراتلو د اباسین سره وخت چې کله رالی د سبا باندې جوړه چې په دې روزه کې برو جماعت په وخت کې غوسه ورغلی و خپل غوسه کنټرول کړی یو حدیث مو لري کنه چې هغه حدیث کنه چې خلک وایي چې را چې چا غوسه سړک هغه ټول نغړ په حاضر سړی کنه چې په قران مجید کې د کم نبی نوم زیات راغلی ماشاءالله ماشاءالله چاو موسی علیہ السلام تا ته بیا چی چی په تور ما خام بزرت لما دروج میا شما بتا ته تراوی پر خوستی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی دروج مبارک میاش خوندور میاش د صبر کول والا میاش او صبر سرا سرا خ اخلاق استعمال والا میاش زکه چی زمنگ خوک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یوزل درود وای صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مونږ ته بهترین اخلاق زمنگ ته پر بهترین لیڈر زمنگ استاد سو ائیڈیل نن سبا په دنیا کی هر سړی خپل ځان لایو ائیڈیل جوړ کړي چې زه د فین نماز د فین نماز در ونا مونږ ټول محمدی صلی اللہ علیہ وسلم او زمنگ ټول ائیڈیل چې کوم دی هغه جناب محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی چا چې زمنگ د پاره ډیر تکلیفات ډیر پریشانی ډیر سي تیر کړی دي او د وفات په وخت کې د حضرت حسن حسین رضی الله تعالی عنہ د پاره دومره جړه اوخ کنا څومره چې دا تپوس چې زما د مرګ نه پس په زما د امت سره سکی نو دی دا سي نبی څوک پرې غوستي شي جوړا اسې دا نسی نبی پرې نه هغه باندې خپل ځانم قربانول شو ځان قربانول به کار دي کنا سبب قربانو نو بھائی دارا تو آئی چتا سو کی دا سمرم خلق ولاڑیو چی پا دیرو جگی برو جماعتی پا وقت کی غصہ ورغلی و اغخ پلا غصہ کنٹرول کردی چا کنٹرول کردی یا سنگا کنٹرول کردی نو سنگا ما کنٹرول کردی دا تا دی خورا شی سنگا دی کنٹرول کردی دا نم دی سرے لما فیروز نم دی جی فیروز دی نم دی آو جی غصہ پس در غلی و او سنگا دی کنٹرول کردی دا طولی ووری غصہ پا دیر آلی و مو خور دی ورانی کنه دلاری او بیا تم بدی کنټرول کوي چې یاره یو حدیث مو لري دلیو کنه چې کاغه حدیث کنه چې خلک وایي چې یاره چې چا غوسه سړک هغه ټول نغړ به حاضر سړی کنه نو ما غوسه تر لار چې یاره به مونږ به حاضر یست کنه ډیر وایي بس غوسه سړک وا بھائی وا دین غټ خبر شته دي چې د په حدیث باندې عمل کړي دي نو دا څومره لوی خبره ده نو زه تعالی په دې خبره دا انعام درکوم یار چې تا په حدیث باندې عمل کړي انعام والا قربان دي شم انعام دي بھائی حدیث بانی زمنگا وزان و مال ہر سے قربان خاجی بھائی ماشاء اللہ ڈیر عظیم امیاش مبارک امیاش دروجو میاش روجی خدا ٹول پورے دی کہنا دکھے رامخ کشا رامخ کشا جانا رامخ کشا رامخ کشا رامخ کشا بھائی دارا تو آیا چپا قرآن مجید کی دکم نبی نم زیات راغلے پا قرآن مجید کی پا قرآن پاک کی د کم یو نبی نوم چې کم دی هغه زیات راغلی رانږدې شه ستا نوم څه دی راشه کنه ښایسته ټوپۍ دې اچولې ده طالب علم راته ښکارې ماشاءالله ماشاءالله چاو موسی علیه السلام الله جل جلاله دې ستا دعوت قبول او محنت قبول او منظور کی بھائی ماشاءالله ماشاءالله لږ شاته شاته شیشې راشه حاجي صاحب چې تاسو ټول پکې ښکارې کنه مخامخ راشي چې تاسو ټول پکې راشي کنه بھائی دا ٹول را والا بڑی کیمرہ کی مخ کرا شی سے مخ کرا شی مخ کرا شی مخ کرا مخ کرا شی مخ کرا شی بھائی ڈیر عظیم میاش اور ڈیر خکل میاش اور درو جو میاش تھا بھائی دارا تو جی دی زل نیت چا کڑے دے اتقاف اتقاف دا بس سک سک کی نہیں بس ہم دا بکینو نور نہ کینو اج بولا را مخ کی شکنا کہنے بکنا جی دا خیرا او وقت بلا گو کنا تبلیغ کے وقت چاچا لگا والے واہ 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 ماشاء اللہ یار پیمان ادھر تے میں دمر بہترین لار دگا نا چمن گندے کی نا فرمانا پیو جی کم نہ سمے دو صرف دا دعوت اللہ پہ لار کے سمجھ نو یو ظلما سر ہوئے دعوت تبلیغ تاج دار ختم نبوت نارے تکبیر بھائی ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ بھائی دویم سوال طرف ترازو اور ڈیر کل سوال دے پا قرآن مجید کی ٹوٹل رکو سمرا دی نہ وائے بنا پا قرآن مجید کی ٹوٹل رکو سمرا دی
آجي. السلام عليكم ورحمة الله. روجا دشتا. آجي. كم زين الدين ولا؟ دخوغنا دسترغونا دبوزنا دلاسونا دخو. هاريو هاريو زين. هار زين الدين ولا؟ بالكول هنا بريدي. سمرة دي. 540 ما شاء الله ما شاء الله سمرا دي لو كاميرا 540 وي وي سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله الله دي قبول کا تا سره چا جنگ کړو ستا کو سنگ سره شي وا لانجه دي سنگ کړو ما لانجه کسرا له وي پسودي کې انوار مل دونیم سوا ما زغه ول نه ایلم مې ما ایلا بدل سره واجو ما ود سونه ویل تا تل سره واجو نو بیا تاس چر مزما پړه تیرا کا پیمانی وای نا روزی ٹیم 13 میگا روزی دا درو خنا نا نا حقیقت حقیقت فسڑ دی 13 او بیا رزڑ کی اور تسو وی میر زمانا تا خدای یا سر خو کیا وای وای خدای دا سر خو کی یار سر جی پدی خبر خو زدل گفٹ ور کو ما یار پیمان رامخ کی شکر نامخ کی ترا مخ کی شا او نم دی سی ضیاء اللہ ضیاء اللہ نو تسو پیغام ور کے چسمرم فروٹو والے ادھر تسا کول پکار گزارا پکار دا روجی میں اشتہ کنا دی روجی روجی میں نہ علاوہ گزارا پکار دا مشران قدر کو دا کشران عزت کو دا زم بس مڑا ز صبر دے کڑے دے دا ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماش ہاں بھائی بھائی آسان سوال ہے لگ لگ زمونگا خوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پک کم عورس پیدا شوئے دے وی سوال دی تباہ برباد کو چاہ ہوئے لے دسی نکا دسی مکو دسی مکو دسی مکو اسرائیل دا کم نبی نم دے اسرائیل دا کم نبی نم دے آجی راشا جی عجی صاحب راشا راشا ماشاءاللہ د ګیری نه د قربان د دې سپینې ویښتو نه د قربان د هر څه نه د قربان را مخامخ شه د کوم اسرائیل یعقوب علیه السلام یعقوب علیه السلام نوم دې عثمان حیدر وای ماشاءالله ماشاءالله عثمان حیدر صاحب داوالې جی ډېر ډېر دې مبارک شه ډېر ډېر مبارک شه عثمان حیدر صاحب جزاک الله جی مونږ ته دعا کوا روزه کې جی جی اے جی زیات خره جی الله مو خوشاله کا جی بھائی ماشاءالله ماشاءالله ہاں بھائی مزیدار سوال جی تلک مکی چھے کنن چھے دے پا کیوں گرے بیا بسی کے آجی حضرت آدم علیہ السلام پا کم عورس پیدا شہر ہے حضرت آدم علیہ السلام پا کم عورس پیدا شہر ہے وائی راش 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 پا کم عورس پیدا شہر ہے جمعی پورس جمعی پورس پیدا شہر نم دے سرے یاسین یاسین بھائی تور کیجی ماشاءاللہ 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 یاسین بھائی اللہ دے خوشحالہ کا خوشحال ہو سی تراش دے خواجی سے تبلیغ کے لیے سمرا وقت لگے دے تبلیغ کے نیم تلے ارادہ سے نا ارادہ ہم مشتا انشاءاللہ سکول پکار دی دے روزے کی منگتے سکول پکار دی سو روزے کی منگتے دا پکار دی چھے خواہ اخلاق کو کھو او صبر نکار واخلو او خواہ عمل کو انزٹے میں پابندی سر جمع کو خو اخلاقونه کار واخلو او دارا تو اي چې روجم دا او منګي هم دا نو دا منګي ولې راغله دا زموږ خپل عملونه دی وژن راغله موږ عمل خراب دي نو دا بسنګ سمي نو دا چې هر سړی خپل ځان سره خپل هغه کې قضاوت وکي خپل ځان برابر کړي دا بس مګي کنه دا ډیر مشکل ده مطلب الله ناراض دی الله څنګه راضي الله بابا خو عبادتونه راضي کوو خو اخلاق باندې به راضي کوو دا الله بندگی بو کوو یغه ته تابعدار جوړي کوو تبلیغاره کې بوزو هغه پس اجی صاحب نوم دشه دی راکه یو گفت راکه یار اجی صاحب لور که یار وای جمعه گله وای تا نظر شما جمعه گله ای الله دی په زندگی کې بار بار راول خو وای وای د قیامت د ورځ د پاره جمعه ورځ مقرر کړی دا دا بس کی بس بخور ورځ والا په ایمان نصیب کی ایمان سره مرګ دی الله جل جلاله زمونږ ایمان سره نصیب کی جمعه گل صاحب ماشاءالله جی جمعه گل صاحب واه واه الکه سمندر خان خو به کی شوک نشته کنه سمندر خان ته او ترې خورا چا ترا چې کنه راځه د دې سره تاسو شته سره تاسو ور دل لار ورکی مړه خیر ده خیر جی راشه سمندر خان صاحب سره مړه داس تراش راشه راشه سمندر خان صاحب تا خوده دریا دریا کا
دا را توایا چې دا سمندر خان در باندې چې دا خدای دې وبخي زمان یا په ما باندې خو دې د سې وشه زمون په کلی یو دریا خان الکو چې کله زما پیدایښ شو نو زمون په پښتنو کې لګیدا شته و یره هغه دریا خان دې د سمندر خان شي هغه خدای وبخي سمړه ده خو په ما دریا سمندر خان نوم کې خو دې خوشاله دې سمندر خوشاله مخ په خوشاله ما زمان شاخ درته نه ویل چې عشق د سمندر چپی انا وای اکثر وای خو لکه زما پخپل نو مان ان شاء الله په خوشحالي د خنو مې ده ماشه وای ز پکې ډوبېګ ما لاړ ما ډوبېګ ما سوق برا تلا کلا واخ مړ یار سمندر خان صاحب یو خپل شعر راته وای مزیدار چې مړ د ازړه ما باغ باغ بس حاجی خو چې دار داس شعر راته وای چې هغه ته مینه خو دې کړې ده نو وای د سپانه نشته ونه نشته چې پانه بعد نه وای بعد نه وای بشماغه بعد والا شعر راتو خداسې بعد زړی وای اباسین سبزې سبوی شي نه اباسین سبزې خو وای اخو ټیم وای تر د خپل عشق د پاره تی ویلې داسې کې دین شي چې کما ونه پانه بعد نه والی و دا غینه درباب ټنګ نه وتلې داسې کې دی شي بھائی داسې کې دی شي څه هوګی دی زو په تاسو د اباسین سبې ما خپل شاعر نه دا ګرځم شاعر نه ما کنه اباسین سبوی چې ویوشتم پسترګو د قضا باندې جوړه کا ویوشتم پسترګو د قضا باندې جوړه کا او مخ يرانه واړو د حیا باندې جوړه کا نو لاسی وبوګو د رقیب چې زی ولیدم زرزرې تندک د خپې خطا باندې جوړه کا او لاړم جمعات تما وې سم بې دن وکړم یار مخ په لاس پټګو د دعا باندې جوړه کا او کړي واده و دراتلو د اباسین سره وخت چې کله رااله د سبا باندې جوړه ای ماشاءالله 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 بھائی سمندر خان صاحب ډیر یو خپل انسان الله دې همیشه مده شي خپل ساته ځکه چې زمونږ خوګ نبی صلی الله علیه وسلم ته ډیر خپل اخلاق خودلې دي او په مونږ ټولو کې چې کوم دې کوم ادم شنو محمد خکاری دا سينامه ده پاسمانونو پزړونو په هر څه کې نامه دا ولی سمندر خان صاحب او اباسین صاحب یو ډیر لوی شاعر دی الله جل جلاله دې غیتم روغ صحت ورکی زمونږ ور سر دعاګانی الله دې خوشاله کړي تاسو خپل درانه خلګي وي او استاد سترو کې خپل د زګه تاسو ته مونږ درانم ښکارو خپل هم د تا ار صح کاری الله دې خوشاله الله دې خوشاله الله دې خوشاله ثانک یو انسان کیسه کوي دا الله دین کیسه دی انسان کیسه قربان دي شم کړ ماشاءالله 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 ا بھائی بھائی ماشاءالله بھائی دا اخري گیفت دی زوې ما کنه چې دا تاسو کې څوک یو سی بھائی سوال وګو سوال وګو ګچارا تا سبل سب سنه وای دغه کوم سوال برادر نشی تاسو ته کنه زما چې دسی د خپل طرف نه راته سو وای آسان سوال وګو خزه یو من راش نات درزی نات چاله ورزی نات چاله ورزی نات خپل نات وی هغه نات چاله ورزی شیر چاله ورزی شیر چاله ورزی شیر شیر دا سوال نه کنه شیر چاله ورزی شیر چاله ورزی شیر چاله درځي څه شیر دی راشي وایا الله اکبر تا ته بیا چی چی پتور ما خام بزدت لما دروځي میا شما بتا ته تراوی پر غوستي وای دا نا څه چی دی بزلې بیا وایا تا ته بیا چی چی پتور ما خام بزدت لما د روزي میا شو ما بتا ته تراوی پر خوست مینه دې کړي د عاشق څه ویتا خوده ورک ورک سرجی ورک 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 وای زار شم نوم نشه سائل تراوی ورته پرې نه دی عبادت ورته پرې نه دی او خنا اسیناغه کار دې شروع کړي چې سبحان صدر بش الله دې کامیاب کړي جزاک الله بھائی الله جل جلاله زمنګ پختون قوم ته ډیر لوی امینا محبت ورکړې طاقت ورکړې او زویم چې دا قوم د الله جل جلاله همیشه به بریالي ساتي ځکه چې دا په دین باندې مړه په تصوف باندې مړه په جهاد باندې مړه په تبلیغ باندې مړه په الله باندې مړه او د الله په حبيب محبوب صلی الله علیه و علیه وسلم باندې مړه نو بيد پختون چې کم د شیشه ډیره زیات خولې دا او څوکم چې د پختون شیشه بدرنګ خي هغه پخپل بدرنګ دی دا غزړه پخپل تور دی نو الله جل جلاله مونږ او تاسو ټول د خپل دین د پاره قبول کیو وای امين یو زلو وای تاجدار ختمه نبوت تاجدار ختمه نبوت نعره تکبیر جزاكم الله خير السلام عليكم ورحمه الله وبركاته